السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. تفسير بدي مباركة دورك منغا بسورة النساء كلي جو أو سورة النساء كي أحكام دير زيادتي أو منغا بكوششكو إن شاء الله كي واضح بيانكو آغا مسائل خصوصا كي آغا دا کور سره تعلق ساتي، د ملک د اصلاح سره تعلق ساتي، هغه پکې الله سبحانه وتعالی بیان کړي. سورت چې شروع کیږي نو الله سبحانه وتعالی د تقوا امر کړی چې تقوا په ځان کې راولئ. وجه دا چې تقوا د پکې نه وي نه بيد الله احكام نشي من له درشان خپل ولياني بنا پري كوي دي تيمانانو مال بنا خوري او دا غوية خم مال بنا خپل ردي مال سر نگر ورد كوي جي اخت واخلي يتيمانانو جنكو حق كنشي دا كولي الله وادو سر مكوي نو بيد آغا زنانا سروکی جستا سو خوخی و یتیمانی دا غی سروکی والا دوا دری سلور نوکی یری گئی دینا چی عدل بوونکی انصاف بدنونشی طاقت در پکی نشتی نو بیا یو پورا یا وینزا آغا سد پارا پورا دا و دا مسئلی مکسر پرون تفصیلا تیری شو زنانو ته دا غوی مهر ورکه الله وی الله دا که غوی ده ته معاف کړي په خپله رضا نبې خوړی شي. دغه شان کم عقلو ته د هغوی مال مه ورکوه چې څو پورې د هغوی عقل نه راغلی. چې عقل یې راغی لکه یتیمانان او بالغ شو نو بیا ورته مال ورکړه. هم پی دو گواهان ونیسه چه مال ما ورکو اللہ ردو کو جاہلیت پر واجبانی چاگا پا عربو کیو ننسب آغا پا من کم دے چاگوی با میراس بازو خلکو لورکو چاگا با مشارانو پا خاندان کی بس میراس مانے دا غوی قبضوا ما شمانانو دا زنانو پا میراس کی اس حق نرسیل اللہ پا غیر دوکو للرجال نصیب وللنساء نصیب دا سلوم حق شتی او دا خزم حق شتی ردوکو اللہ دا جاہلیت پر واجبانی بلدب اللہ دوخو کلچ میراس تقسیمی گی او دیسی خلق راشی چی دا غوی پا میراس کی اسا نرسی یا یتیمانان راشی غریبانان راشینا اللہ وی غولتیم سلیسی ورکی چی خوشحالی او چی رخصت کوئیم نو اللہ وی نرم ویناو کئی و خطر قیسر رخصت کئی نو دا خبر بکیم اللہ بیان کرد چی سنگ چی تب دی خپلو بچو یریگی چی زب مرشما او دوی با یتیمانان پاتی شنو دی سنی سوکو سر ظلمو کی سنگ چی تر دوی سوچ کئی نو اللہ وی دا کم یتیمانان چی دی خواہ کی دی پا دوی با نیم سوک دیسی خپا کیه دو نو دوی سرم خک کوا لگه سنگ چی تر اخپلو بچو دا پارا سوچ کی لسم نمبر آیت که اللہ سعطا را دا خبرو کرد چی کم خلق چی دی تیمانانو مال خورینو دوی خیٹو تا وور چی خیٹی تا وور دا و دی بزیم وور تا ولی یادو باللہ بین اغیر نباد اللہ سبحانه وتعالی
د میراث ته تقسیم مسله بیان کړه چې د چا څومره سرسی او د چا رسی د چا رسی او څومره سرسی د هغې لپاره موږ وایو چې د میراث مسلې به لږ تفصیل سره بیانو صرف دومره به بیانو تفصیل سره چې زمونږ ذهن کې کینی چې داسې داسې مسائل شته چې هغه د میراث سره تعلق ساتي نو د علم علم الفرائض چې هغه تعلق ساتي د میراث د مسلو سره د هغې تعریف د هغې فضیلت موږ پرون بیان کړو د جاهلیت په زمانه کې موږ وایي د میراث په تقسیمېدو د څو اسبابو د لاسه یا تبني تبني یعنی چاته به په خوله باندې زوی وي هغې ته به په میراث کې سره سیده د دوستۍ قسم او دریم دا چې کوم مشران به وو سړي به وو ځوانان به وو هغوی ته به میراث میلاوېدو نسب د لاسه نو دا درې قسمه خلک وو الله نور هم ذکر کړو او ان شاء الله هغه اسباب درته زه بیانوم چې د کوم سبب د لاسه په میراث کې پیسه میلاوي بیا موږ دا مسله بیانوله چې یو سړی مړ شو د هغه نه مال پاتې شو نو په دې طریقه کې دا مال چې کوم دی په دې کې نور حقوق هم شته اولنی حق هغه څه دی کفن دی دویم حق قرضونه که هغه د الله حقوق دی او که هغه د انسانانو حقوق دی نو دریم وصیت څلورم میراث تقسیمېده په دې ترتیب سره به دا کار کی په دې ترتیب سره به دا کار کی او ان شاء الله دا ښه وضاحت چې دی نو هغه مخکې راروان دی په دې باندې که موږ یو مثال ورکړو دې دپاره چې خبره واضح شي او چې څوک په یو خبره نه پوهېږي نو هغه بیا ویلی شي یا په دویم پرې تپوس کولی شي چې دې مسله باندې زه پوه نه شو په دې نه مخکې چې مثال ورکو موږ مسله د وصیت بیانوله پرون که تاسو ته یاد اخرنۍ مسله نو دریم کار به دا کیږي چې دا کوم مال چې پاتې شوی دی دې کې چې کوم وصیت شوی دی هغه به پوره کیږي كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خير الوصية خود وصیت ته پاره دو شرطونه لازم دي لکه ته اوس رالیږي او وصیت کې د خپل مال په باره کې چې دې کې به دا چلو کوي د هغې لپاره دو شرطونه لازم دي اولنی شرط دا دی چې د مال په درېمه حصه کې به وصیت کی رسول الله صلی الله علیه وسلم سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه ویلو الثلث والثلث كثير درېمه حصه او درېمه ډیره ده غوره ده چې درې مینه مراکوشي ځکه ابو بکر صدیق رضی الله عنه وی زما ده پنځمه خوخه ده د کمال غنیمت کې الله وی زما حصه کومه ده پنځمه ده نو دغه پنځمه زما خوخه ده چې کومه کې ښه ده وسره درې مې څه کې وصیت کې جایز دي درې مې نه مراکوز کې سلور مې کې پینځه مې کې او دیس وجه دا غي ده چې دا مال چې دی وارثانو ته پاتې چې دوی ته فائدہ واخلي نو شریعت دا مواړي کته له اجازه تر کړې چې ته څومره وصیت کولای شې وکا او ته د بچو نه خپې نو بس ته ورته لګېدل ټول مال به وصیت کړه چې دا ټول مال د پلانې شو یا د ټول مال په پلانې ځکه ولګوي وارثان د قشا غریبان پاتې شو ځکه شریعت دا وایي چې نه وصیت وکړه خو د درې میاشتې نه زیات وصیت ته نشي کولی دویم شرط په کې دا دی چې دا وصیت به د وارث لپاره نه وي اوس یو سړی دی وصیت وکړي چې زما دې زوی له به دا ورکوي نو خو وارث ته خو مال ملاوي نو د هغه لپاره ته وصیت مه کوه وصیت د هغه چا دپاره دی چې د هغه په میراث کې څه نشتي د هغه لپاره دی لکه تا وصیت وکړو چې زمونږ هغه ماما ښه سړی دی هغه له به په کې دومره دومره روپۍ ورکوي هغه پلانۍ خپله چې هغه لرې ده هغې ته څه نه ملاوېږي
اپلانے گاونڈی اغپلانے یتیم اغپلانے کونڈا اغپلانے او پلانے او دیسے بیات کی خود دوی پدی میراث کی ہی سند مقرر زکر دوی لپار وصیت کولیش پدی مسئلہ پوش ہوئی کرن دو خبری لازم دی وصیت کی کمی کمی ثلث کی چی درے میں عیسائی دوی ما عیسائی نہیں مقرر وارث نہیں خواه کتا دا غواری چیزا وصیت دا دریس دا دریم ایسین زیاد کوما لکه اوسرو ایزا غوارم چی پا نیم اکی وصیتو کم چیزا ما نیم مال نو دا جائز دی پا دو حالاتو که اولنه چی دا وارسان دا دی اجازت ورکی لکه اوسی اوسره دی اغا وصیت که دا نیم مال زامنو تے ہوئی زا قردی سے وصیت کو مستو سخی اللہ ہوئی سید ہوئی کر داوز دا وارثانو حق دے او اگوی پا اخپل دے اخپل حق نا غلی شو ہوئی زا سید ہوئی کر نچا اگوی دا اخپل حق نا غلی شو نو تے بیا کولیش دویم حالات چی پای کی وصیت دا دریم ایسی نزیاد کی دیشی چی دا سر وارث نہیں اس یہ سڑے دے ایس سوک نیشتی داگا دے وصیت دیر مکوری چاکی چلتا وصیت چی پا دے سلس بوری منگا اوی چی لازم دے داگی وجہ دارا چی التشاط وارثان دی چو وارث نہیں نو بیا بیا کولیش بیا خواق یہ را نیشتی کر نو دا درے مخبر دا چی دا مڑی پا مال کی با آگا آگا وصیت پورا کولا کی خدا کم آیت چی منگ سر رازی پا قرآن کی بوس پاقی که داری چی من بعد وصیت یوسی بیها او دین وی دا میراس با تقسیم شی و رست دا وصیتنا او بیا دا قرزینا نو آلت وصیت مخی کرده که قرزا آلت وصیت مخی کرده و حالا که منگ چی کم ترتیب خو منگوی قرزا مخی کرده شروعی سنگ حدیث کی دی سر اغلی چی دا دین مخی کرده وجہ سرے چی اللہ وصیت مخی کو اگر وجہ دادا چی دا وصیت غختن کی سوک نشتی او دا قرضو غختن کی دیر دی نو اللہ آغا خبرتا تا ذکر کرا مخی کرا دا کم چی غختن کی نشتی اللہ وی آغا یہ را نکی پا آغا پانا کی چی لکلی دا دکی دی دا بے سوک نگوری کر اگر مر شو دا کم وصیت چا دا کڑے مال با کمی نو آغا خبر خلق پتھئی نو اللہ دا وصیت خبر مخی کرو وینا دغر آوالی ہو خا قرزا دا چا حق تے آغا دروازو تا ولیڑی رازی دا مڑی پا خپلوانو پسی زمان دمرا پیسی گو زمان داوی زمان دا نو دا اللہ پا ہر کار کی حکمتی خا پا دید لیو مثال در کون چی دا طول خبر تا استوازی آش یو سڑے دے آغا مرشو او پا کفن بانی پیسی لگی زر روپی پا کفن او پا خخولو پا ہر سا زر روپی لگی او پا دبانی چکم قرض دے اغم زر روپی دے حق دا یو ملگری دے یو انسان او حق دا اللہ یعنی یو کفار پی پاتی دا زر روپی دا غم دے او دا یو خپلوان دا پارے وصیت کرے جنا زر روپے وہ بگی پلانی لورکے او دس را ٹوٹل زر روپے دی یعنی دا شاید پرے خود دی زر روپے دی او دے مرشو نصب کی یعنی ٹولی پیسے ہو پا کفن کے ہو رہی او باقی چی پاتی نشو خبر ختمشو دا مثال میں دیدہ پاردر کل جس سے شیم مخی کے روپی خوزر دی کارو ندیر دی خدی بندی سی مثال یو سڑے دی دو زر روپی پرے خو دی انو منگ باول دا کارو کجی با زر روپی دا کفن دفن دویم زر روپی براوالو پس کی بیورگو خالتا قرض دو قسمہ دی
نمنګ به د غملګری غ قرضه هغه مخ کی کړو ا کفاره به پریدو د قسم خوړل دغه کفاره به پاتیو ا به پریدو حقوق الله پرونو مسله ذکر کړو چې الله حق لیټ کې دی شي بس دای کی خبر ختم شو ا باقی څه شو پات شو 3000 روپۍ دی وسره نو اوس به دغه چې کوم دی انسان د حق د بورکو او د الله حق به مورکو سلور زر روپۍ دی وسره وصیت به پوره کو وسره وارثانو ته به څه وایو دعاګانې ورته کوي چې الله یې وبخښي او نن سبا داسې حالات دي چې دعاګانې په کروڑاو د کروڑاو روپو او ریالونو ځمکه چې ورته پرېږدي که نه بیا راته دعا نه کوي پلانې ځي کې ځمکه نو هغه به یې اخیستې وې خو دا ځمکه یې څله پرېښوده خدای به ورسره هم اخیستې وې د ده نور څه کار و هسې یې مزدوریانې کولې نو دا ځای به ورسره هم اخیستې وې نه پوهېدو قمقلو زموږ دا پلار نو دا ځمکه د اخیستو وه د دې په ځای چې پلانې ځي کې اخیستې وې خبر نه وې ډېر سادهګان دي دغه چې ټول عمر دقه سوچ کی چې د ځمکې به څنګه جمع کومه او په دې ډېرو ځمکو کې د ده غریب چې دی نه سکون نه وي خوب نه وي بیماري هر قسمه علاج نه ځي دا پوندې چې دی شلېدلي او دا به بد حل به ګرځي کته به ځي او برځي به دقه غمې دی چې ځمکه به څنګه ډېرو او دا ډېر عجیبه ژوند دی عجیبه داسې دی لکه ته به سره خبرې شروع کړې حالات څنګه دي بس دعاګانې کوه قرضې ډېري پته نه شي چې قرض را هلته را تیا لکه روپو ځمکه هغه هم بیا کړه هغې دپاره پیسې درکو درې کاله به دوی مزدوري کوي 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 چې دا اتیا لکه روپۍ دا کړي درې کاله بعد مې لکه چې به دعا کوه چې قرضې نه کافرې قرضې دا نه ختمېږي بیسې چې شو یا غځي کې بله خرڅېده د شپېتو لکو موږ وي چې دا به مو والو خوا کې ده یو اوس په هغې کې لېږي په پای کې اعلان وشو مړ شو اوچت کوم دغه خاورو کې کېښو بیا ول هغه بچو ته چه ووي چې پلار هم غریب ښه سړی و ډېرې منډې والې وي ستاسو دپاره نو په دې میراث ستاسو تقسیموي داسې کار وکړي چې په شریکه یو ځای موږ له راکړي موږ وکړي جومات جوړ کړو ستاسو د پلار ته به ثواب ملوي سم خیال ښه سړی هغه دی چې غلی پاتې شي او تا ته دا ووایي چې بس غلی شه دې مسلې نه والله چې هغه وبخښي او تا دې هم الله وبخښي زه خپل کار کوم نور داسې اولاد هم شته چې هغه تا ته به جواب کړي دا ووایي چې هغه کړي موږ له څه دي چې ته پکې لاو جومات هم جوړوي ډېر کم اولاد ډېر کم زمونږ په پښتنو خبره زه کوم او که ډېر کم دي چې هغوی د مشرانو سره دا سوچي چې د ده په قبر کې څه حالي په کومه خبره ده ته په قبر کې سکون رسېدی شي ډېر لږ دي او ځان ته پکې م سوچ وکړي ګوره بهر سوچ مه کوئ ځان ته م سوچ وکړي تا د خپلو مشرانو دپاره څه کړي تکړه سړی موږ کې هغه دی چې میخ حلاله کړي څه حلاله کړي دا سخ مهین دی په مور پلار باندې په درېمه ورځ دا درزه درزه جوړي دا دیګونه را ځي او ځي او پلانې راولې او هغه راولې خلک هم صفت کوي مشران اولاد وي دسې الله دې هر چا ته ورکړي څه شي اولاد دی په دې درې مورو چې دا میخه حلاله کړي دا غوا حلاله کړي والله که به یې نوم هم وي لاس هم نه اوچتې هغه تشه دعا چې الله ته یې وبخښي هغه هم نه کوي نو خپل بچي نیک عمله او دینداره تربیت د هغوی دیني وکړي سبا له به دوی ستا غم به وسړي چې دا زموږ د پلار زموږ د مور ده او په قبر کې څنګه دې عربو کې به دا ډېرې نه وایي دا جومات د پلاني د مور دی ام فلان ابو فلان ام فلان دا بس هغه په قبر کې پروت وي یا پرتی او دا اجر پسې د میټر دا میټر پسې دا اجرونه دا ثوابونه راشتاټ دې یو زوی د لاسه دې یو لور د لاسه دا خوش قسمت انسانان دي چې الله ولدي سه اولاد ورکي چې 50 کاله په قبر کې تیر شو بیا هم د کشرانو سره غم دی چې زمونږ مشر په قبر کې ګورې څنګه او زمونږ هغه کې غالبا په دریم ورځو تیار کی چې زمونږ د پلار زمونږ د تره زمونږ د ترور زمونږ د مور
لاغي بقول ابو قبر كي سهادي دمي تو فائده ذکر کړه چې ځان د پرم سو کوي يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد سبا د پر د سرګلی دې ته کوم لګو سیدا بچو رزق ګټل خزې رزق ګټل دا په دې تر الله ثواب درکې د مور پلار په رزق ګټل خود دوی د پاره په ګټلو کې چې تر خپل اخرت ته باندې کې نو ځان ته کوم سوچ کو زما کو غې دلته مو سال ته دی مو سال ته دی مو واسه یو بګی جمعه جوړ ک لار جوړ ک کوې و بس ولر وانک مسافر د پاره زې جوړ ک یتیمانو د پاره کور جوړ ک کونډو د پاره بګی کور جوړ ک دیسه کار پکې لازم وکا ورسته پتن لګی چې ستا ورسان بیا منی او کنه منی خو سی تو کوم خپل ژوند کې په دی ورسې دی اوس دا غینه باید بیا راځو چې کله میراث تقسیمیږي نو د دې ارکان دي د میراث درې ارکان دي درې یعنی رکن څه ته وایي چې نه یي نو کار نه کیږي لکه اوس موږ وایو د ایمان ارکان د ایمان ارکان څو دي شپږ دي ښه یو سړی دی ولیاذ بالله په آخرت باندې ایمان نشته په آخرت ایمان نشته که دې پرې نورو خبرو ایمان ساتي دا صحیح دی نه دی صحیح نه قبلیږي ولې ځکه چې یو رکن پکې نشته نو د میراث لپاره درې ارکان دي اولنی رکن هغه سړی کوم چې مړ شو د چا نه چې مال پاتې شو دی لازم دی نو چې دی نه وي نو څه شی تقسیم یې یو سړی دی مړ شو د هغه سره مالو د دې په دې کې کېدل لازم دي که دې پکې نه وي نو ته تقسیم یې څه شی دویم رکن هغه دا وارث دی څوک چې دا مال اخلي نو چې دی نه وي نو ته په چا تقسیم یې دریم رکن دغه مال دا ثاني مسلې دي سړی پکې سوچ وکړي یعنی درې ارکان دي اولنی د چا چې میراث ته دی د ده وجود د لازم وي دویم څوک چې اخلي او دریم کوم مال چې تقسیم وي دې یو لرکه نو بیا دا کتاب هم بند کړي مسلې هم بند کړي سیر ته کښېنه بیا ته څه کوي اغستو والم شتي اغستو والا شتي خو هغه نشتي هغه د چا نه چې پاتې کېږي نو د اغستو والا چاته په انتظار ناست نشتي چې نشتي چاته په انتظار یا پلار هم شتي چې د هغه نه مال پاتې کېږي زوی هم شتي پلار مړ شو زوی خوشحاله دی زوی څه به والو اچھا د بینک اکاؤنٹ کولاو کول ماری کولاو کړه منګکان وبې کې منډي واده راوالې زه وی شو نشتی نه دې مو څه کوي ها بس دا اگر دې کې پلار ته چل لري او بخې او ځان دې مهنت او کوشش کوي سزا لري دنیا روانه کی نو دا ارکان دي دې ته ارکان وي علما د میراث وصلې کې ارکان هغه دي به شروط دي یعنی سوک سوک با دغالی مثال کې سوک با په میراث کې حصہ اخلي بیا به داسې وایي چې پلانې چې دا پکې دا پکې دا پکې دا پکې اولنی شرط او لازم دغه کم سړی نه چې مال پاتې کېږي چې د ده مرګ تحقیقي خبره وي او اکید خبره وي چې دی مړ شوی د ژوندي نه څوک میراث اخیستی شي نه شي اخیستی د ژوندي نه څه شي میراث دی لازم بدا سره سی مڑی او د مرگ خبر به ما کی دی او خبر حقیقت ته څنګه رسی تحقیق ته او د مړل مشاهده یعنی موږ خپل سترګو ولې چې پلان یې شو مړ شو خلکو ولم بو په خبرې ته د مړل دویم استفاده ته وي استفاده مطلب یعنی موږ نه دی ډیر خلک موږ نه نو چې مري خو په علاقه کې دا خبر مشهور شي چې پلانې څه دی مړلې نو چې دا خبر مشهور شو نو دی مړلې ښه یو سړی دی نه موږ ولیدو چې مړلې نه خلک دا خبره کوي چې مړلې
نو بیا دو گواهان رالو و یو منگ گواهی ورکو چی پلانے سرے مرلے نو دے مرلے و دے ور سرے گر دا لازم اشور دا شرط دا کم زن رواست دا پا قرآن کی دے این امرؤ حلک لیس له ولد وله اخت یو سرے دے حلک مرشو مرک پا کی لازم دے یو سرے جون دے دے او کشران لگے ریسے تقسیمائی میراث نو تاسو د څه شي میراث تقسیم وو میراث ته خو میراث په دې ویل کېږي چې دا د هغه بل نه شاته پاتې شي او هغه لا مړ نه دی لا دنیا کې دی. دویم شرط دا دی چې د میراث د تقسیمېدو په وخت کې دا وارث په خپله ژوندی وي. دا اهم شرط دی. ګورئ د دې سره یو اهم مسله تړلی شوې ده. هغې باندې زموږ په ملک کې ډېر خلک یا نه پوهېږي یا پرې عمل نه کوي. چیز منگ یقینی او چا او پلانے چی کل میراث تقسیمی دو نو دے جوان دےو نو دے تبا اسم ملاوی کدا مشاہدہ یو کا منگ پخپلے نو او کا سو کی گوائی کئی. یو سڑے دے مثال یو سڑے دے مرشو دری زامنی ری یو زوے دے دا مرگ نا یو کال مخ کے مر لے دو زامن ژوندی دي کله چې دی مړ کېدو او د دې درې زامنو زامن دي بچی دي نوسی دي. کله چې دی مړ شو خلکو یې میراث تقسیمه و راځي. په دې باندې جګړه شوه چې دا کم ورور چې مړ دی د پلار د مرګ نه یو کال مخکې د ده بچو ته به حصه میلاویږي یو که نه یعنی نوسو ته د پلار هغه حصه بچو ته میلاویږي به ولې به نه میلاویږي. هغه ټیم کې میراث چې تقسیمېدو نو وارث ژوندی نه و او قبر کې اوس سړی پروت دی نو ته لسه شي میراث ورکي. میراث خلک دې لپاره ورکوي چې فایده ترې واخلي. خو دا مسله شریعت کې ده چې دا رونه به د خیر خواهۍ او یو ښه سوچ په دغه باندې ډېر ورور دې بچو له یو ایسه څه کي دا به له ورکي چې خیر زموږ ورورو د بچي یتیمانان دي یا غریبانان دي منګه اتفاقی د خپل مال نه دای سه د غرو لوګو به سیدا. خو شریعت کی نشتی شریعت کی مقرری سه نشتی. ها شریعت کی داشتی چې منډه وسره وو دا شریعت کی شتی. خو سوم رئیس هغه ته مقرر ملایویږي دا شریعت نه ده خوړی. او نه شریعت ویلی چې د بدیرونو سره شریک کیږي چې چلته هغه کس په هغه ټیم کې نه و کم ټیم کې چې میراث تقسیمېدو. بس صحیح ده که وصیتو کی چیز ما دین وصوله و بگی دومه دومه ورکی بس صحیح ده. وصیت مسئله خو مخ که تیره شو کنه چی وصیت تا کولیشی چی دا پا سلوس کی یا دا سلوس نکم او دویم سا حیسه نرسی و دا دین وصو حیسه رسی چی کل زامنی نرسی کنه. لکه یو سره ده مرشو زامنی دی دری نوسی دی شپک دی زامنوی دا نوسی پټ کړی دی لکه چې داغه مخ کې وته دای دی. نو د دوی د لاسه د ورستنی څه شو دوی چوټی شو د میراث نه. نو دوی لپاره که وصیت وکړي د نیکه چې زه خیر موږ هغه زوی مړ دی د هغه بچی دی دوی له په کې عیسه ورکوي دومره مال ورکوي ورکولی شي هېڅ خبره نه. ښه که داسې وشي یو سړی دی هغه مړ شو او مال تقسیم نه شو دغه درې زامنو یو پکې وروسته مړ شو یو پکې وروسته مړ شو څه وخت بعد هلکان وایي چې مونږ میراث تقسیمو. نو دغه هلک به پکې څه رسي کوم چې مړ شوی رسي به ولې ځکه چې هغه په هغه ټیم کې ژوندی و کله چې میراث پاتې شو. نو دې مسلې کې احتیاط پکار دی. اکثر کسان شریعت کې ګوره د عقل خبرې نه چلی یاره چې عقل دا وایي چې هغه هم د دوی بچی و چې کم مړلې زوی هغه هم د ده زوی و نو چې د نورو ته حصه میلاویږي ده ته دې میلاو شي ده ته د عقل خبرې کي و خبره د شریعت کو. ښه شریعت خو تاته دا نه ویلي چې نو سوله سمه ورکوه ورې که خو دې څه لازم نه ده لکه څنګه چې ته د هغې دې زامنو له ورکې.
نو دا یو مسله شوه. دویم شرط شو. دویم شرط څه دی؟ چې دا وارث به موجود وي. دریم شرط دا دی چې هغه سبب تا ته معلوم وي چې د څه خبرې دلاسه ته دلته په میراث کې حصه ورکې. ولې ولې ورته په میراث کې حصه ورکې؟ څه وجه یې ده؟ وجه یې موږ ته واضح کوه. راوستې دي د پلانې د پلاني زوی او د پلانې سره واده کړو او هغه به په اوخي باندې چې کوم دغه واده دی کومه جنۍ واده ده د هغې پلار دی هغه هم راغلی میراث ته ناست وي ما ته پکې میلاوېږي. هغه کوم چې میراث ته چا دی د چا چې پاتې کېږي هغه مړ دی او دی ژوندی دی خپې په خپه باندې چولی دی زما پکې می سره شي پکې دو شرط خو پوری دي که نه. او درېیم ته ضرورت دی وګور چې سبب تا خپه په خپه باندې اچولی ده خو په څه وجه ته میراث اخلي؟ ولې ولې ته به دې مال کې حصه اخلي؟ نو درېیم شرط چې هغه سبب تا ته معلوم وي. ما وایي چې سبب به تا ته معلوم وي نو هغه اسباب څه دي چې د هغې د لاسه په میراث کې حصه میلاویږي هغه راته ذکر کوم. بعض اسباب د علماو په منځ کې اختلافي دي بعض اتفاقي دي. اتفاقي اسباب هغه درې دي. درې خبرې دي ټول امت په اتفاق دی چې د دې د لاسه په میراث کې حصه میلاوي. اولنی سبب نکاح لکه ښځه خاون خاون ته میشه میلاویږي او ښځې ته میشه میلاوي د څه د لاسه ورته میلاویږي؟ نکاح د لاسه. نو وایي چې یو سبب څه دی؟ نکاح. نو دلته مخې ته مسله راغله. یو سړی دی خپله ښځه طلاق کړه په دې طلاق کې د طلاقې شوې ښځې ته به حصه میلاویږي او که نه نو بیا دا مسله واورې یو فایدې دپاره. طلاق په دوه قسمه. یو هغه طلاق چې په هغې نه بعد بیا رجوع کېږي. دویم هغه طلاق چې هغې ته باین وایي یعنې دا ښځه د ده نه بالکل څه شوه؟ ختمه شو چې څو پورې بل نکاح نه یې کړی. نو دې جدا احکام دي. هغه طلاق چې په هغې کې ښځه واپس کېږي او په هغې کې هغه عدت تېروي او عدت څو دی؟ درې حیزه او که حمل وي نو د حمل د پیدا کېدو پورې. یو ښځه طلاقه شوه په خپله عدت کې ده که هغه د حمل هغه موده ده او که نه درې حیزه ده یا په حیز نه راځي. نو چې حیز پرې نه راځي نو بیا عدت څومره دی؟ درې میاشتې دی. نو دې ځکه به بیا موږ وایو چې د دې ښځې نه دا خاوند مړ شو او دا په عدت کې ده که هر طریقه باندې عدت تېروي نو دا به اتفاق اهل العلم دې ته په میراث کې حصه میلاویږي. په میراث کې به ورته حصه میلاویږي. وجه دا چې دا له هغه ښځه ده. عدت کې دا طلاقه شوې ښځې ده چا ښځه ده؟ همدا دغه خاوند ښځه ده. یو دلیل په دې دی چې دغه ښځه ده چې ته په دې ورځو کې نشې غوښتی. لکه اوس یو سړی دی خپله ښځه یې طلاقه کړه درې حیزه به تېروي ته پسې لاړې چې زه دا ښځه غواړم نشې غوښتی. دا له دغه ښځه ده. نو دې ښځې ته به په مال کې حصه میلاویږي که نه میلاویږي؟ به میلاویږي. به طلاقه شوې ده خو په عدت کې ده او هغه طلاق دی چې د هغې نه بعد رجوع کېږي. خا هغه طلاق چې بالکل خبره ختمه شي یو سړی دی درېیم طلاق یې ورکړو اوس درېیم نه بعد خو دا ښځې نشي راواپس کېدی مګر چې بل خاوند سره په خپله مرضۍ او د مشرانو په مرضۍ نکاح وکړي او هغه خاوند هم په خپله رضا وکړي او بیا څه خبره راشي او خاوند یې پرېږدي په خپله مرضۍ نو دا زوړ خاوند یې اغستی شي. دا مسله موږ سره سورة بقره کې تېره شي. خو یو سړی دی ښځه طلاق کړه درېیم طلاق یې ولا ورکړو. یا کوم علما چې دا وایي درې درې واقع کېږي د هغوی د قول مطابق درې ولا په یو ځای ورکړو چې ته طلاق یې په درې کاڼو اوس د هغوی د قول مطابق خو دا درې شو که نه نو دا همیشه دپاره جدا شو. دې ته په میراث کې حصه میلاویږي او که نه نو په دې کې به تفصیل دی. اولنی حال که دوله
روغ حالاتو کې طلاق ورکړي منځ کې مشکل لاغره دوی طلاق ورکړو خبره ختم شو. اتفاق د علماو چې دې ته په میراث کې سنه ملاوي. خو مسله په هغه ځای کې ده چې کله د خاوند په بیماری کې د ښځې له طلاق ورکړي. یو سړی دی بیمار شو ډېر سخت او هسپتال ګاډي ته ورواچو بوتو هسپتال ته. هسپتال کې هغه ووایي چې پلاني په ما څه ده طلاق ده او هغه طلاق یې ولو ورکړو چې بالکل د هغې د لاسه هغه د دې نه جدا شو. اوس دې ته په میراث کې څه میلاویږي او که نه نو بیا هغې کې راجح قول دا دی والعلم عند الله. بعض علما خو وایي چې مطلق به ورته په میراث کې څه میلاویږي ځکه چې دا طلاق دا ده چې په دې بیماری کې ورکړی دی نو دی یریږي د مرګ نه او غواړي چې دا ښځه په میراث کې څه وانخلي د دې د لاسه د طلاق ورکړو. خو دې کې تفصیل ښه دی. تفصیل دا دی که چېرته د دې سړي د حالاتو نه دا معلومېدو چې ده دا ښځه د میراث نه محرومه نو بیا موږ وایو چې هغې ته به یې څه میلاویږي او که نه عام جنگ د دوی په منځ کې راغی نو د ده په زړه کې دا نه و نه دی دا قسمه کار کولی شي. خو د ښځه خاوندې جنگ راغی زړه کې یو بل سره جنگ راغی او دی بیمار شو هغه بیماری کې د غوسې د لاسه ده ووي او بس دا ښځه یې نه ده خوښه نور ورسره نه لګي ورته طلاق نو دې ته به یې څه میلاویږي. یو سبب نکاح دویم سبب الولا عربی کې ورته الولا وایي. الولا الولا دې ته وایي یو سړی دی هغه مری دی د مری خپل مال شتي نشتي د چې څه دي دا د چا دي دا د مالک دي. مالک راولګېدو ښه سړی دا سړی آزاد کوي ځه د دې آزادولو د لاسه د په ده په ډېر غټ احسان وکړو ډېر غټ احسان یې پرې وکړو. یعنې دغه ژوند چې هر څه دی او د داسې څه د مالک دي او بیا دا ژوند چې دی آزاد شو نو د دې احسان د لاسه انعام د ته دا میلاو شو چې دی مړ شي دا کمی چې آزاد کړو نو د مال به چاته پاتې کیږي همدغه سړي ته پاتې کیږي چا چې آزاد کړی. خو دې کې دایت ساتي چې د یو طرف نه وګوره مال اخیستی کی لکه سید کوم چې مشر د مال به هغه اخلي هغه نه کمی چې آزاد کړی دی هغه د خپل سید مال ته ناسي بیا یو آزاد هم کو بل بیا د هغه میراث ته هم ناستی په میراث کې هم یسو د خوا ته څه نه کیږي. که هر سی د ده دا مال دا په اصل کې د چا مالو د دغه مالک مال نو چې دې مالک آزاد کو دې مالک آزاد کو چې کله آزاد کو نو د لپاره دا هدیه شو او دا انعام شو چې ده ته به د ده دا مال ملاویږي. دریم سبب دی نسب نکاح ولا او نسب ډېر آسان دي دي یادول کم کم دي نکاح ولا او سبب نسب نکاح ولا نسب خ نسب خو واضح دی لکه رشته خپلولي چې یو نسبي یو سلسله یې لکه د بهر نه پکې نشي راتلی اوس زه او زما د تره زوی صحیح ده صحیح ده زه او زما تره صحیح ده زه او زما نیکه د پلار پلار صحیح ده زه او زما د زوی د زوی زوی صحیح ده او دا صحیح ده خو زه او زما د ماما زوی نه دا نه صحیح زه او زما د ترور زوی نه دا خبره سید نسب دی ته وي دسی رشتې ته وي. په دې درې ونو کې زورور سبب چې دی زورور ته سوچ کمی و بډېر زورورې نکاح که نسب که ولا نسب صحیح خبره هم ده چې نسب د ټولو نه زورور دی